خدا احساس او دا درناوی د فاروق سلطان صاحب درغاله ری چې اغا دا پښتانه را جمع کی او د خپل کور د ګټ اغا خوشالي راړي او دومره پسونو بزرګونو پښتانه پاکستان سره شریک کی. زه داغه او داغه کورانه تا په دې مبارک مکبانه د شهزاد د سالګری مبارکي ورکوم او دا می دعا ده چې الله دې نر پښتون او کلک مسلمان کی چې دای په خوشاله شي. زمون یو ډیر خوږ او ګران مرګری دی عزیز مانیروال. هغه د خپل ماشوم په کېدو یو نظم لیکلی و او یو دوا یې غوښتې وه چې هغه صرف د هغه د ماشوم نه وه بلکې د لر او بر د هر پښتون ماشوم دپاره مونږ هغه دعا غواړو چې هغه صفتونه دې پکې خدای پیدا کړي. هغه نظم زه د خپل طرفه او د شمشاد ټلویزیون دوبای سانګې د خپل ټول همکارانو ترپه د خپل سټیشن منیجر بیمیت خان صاحب ترپه تاسو ټول ته او په خصوصي توګه باندې خاغلی پارک سلطان صاحب ته زمزمه کوم. سست توجه ورکړه. ته د پلار د زړه درمانی ته د پلار د زړه درمانی اے شہزاد خدای دی لوی کا ته سپاہی د باچا خانی اے شہزاد خدای دی لوی کا ته احساس سی ته جذبشی ته احساس سی ته جذبشی ته د امن یو ټپشی حوصله شی ول ولشی د وطن صدقه شی د پختون د پګړی شانی اے شہزاد خدای دی لوی کا. د سرتور خور صدر شی د غمجنی مور اختر شی انجینیر شی ډاکټر شی د دې کام په غم خبر شی داسې داسې مهرمانی اے شہزاد خدای دې لوکا جانان شی د جهان شی ګوګل جان پزړ خان شی توریاله ننګیاله ځوان شی ننګ ناموس باندې قربان شی د پښتون د پګړی شانی اے شہزاد خدای دې لوی کا. دا په کډې سبن دې ننګاری سی چې د روحان د پګړی والی د روحان د پګړی والی د رحمان بابا غزل شي د خوشحال خټک پپل شي رحمت شاه غنت سایل شي د فاروق نوم او نشانی اے شہزاد خدای دې لوی کا. واه